که واتس اپ استعمالوئ نو دا ویډیو ستاسو دپاره ده، داسې نه چې ستاسو د واتس اپ ډیټا چې ده دا د بل کس سره شیر شي. په واتس اپ کې خو به تاسو ته دا کیمره معلومه دا کیمره دوه ځایونو کې، نو په دې یو کې درته طریقه ښیم چې تاسو پکې دغه یو کار چې دی دا هم کولی شئ، یو یې درته سیټینګ ښیم، خو یو له دا معلومات در سره شیر کوم دا کومه کیمره چې ده دا کومه کیمره نو دا ستاسو دپاره نقصاني هم ده. لپاس دا کومه کیمره جوړ کېږي، ځینې کسان به چې دا بندېږي څنګه، نو دا بندېږي نه، دا کیمره چې ده دا په دې ځای باندې، خو د دې دپاره به تاسو احتیاط کوئ. احتیاط دا ده که تاسو خپل موبایل چاله ورکړو او هغه ډایرکټ دغه کیمره کولاو که په خپل موبایل کې کیو آر کوډ کولاو کړی، لکه د مخکې نه هغه تیاري کړي او ډایرکټ ستاسو په موبایل کې چې له پاسه دا کومه کیمره ده دغه کیمرې کولاو کړی او ډایرکټ پې خپل دغه چې دی هغه پې سکین کړي، خپل واتس اپ چې دی هغه پې سکین کړي، نو ستاسو دا واتس اپ چې دی ډایرکټ پر هغې کس سره کولاو شي. دا کس سره به کولاو شي، تا ته به پته نه لګي چې زما واتس اپ چې دی دا کولاو شوی دی که نه دی د بل سره، ځکه چې کوم سیټینګ دی هغه سیټینګ به تاسو ته هم نه معلومو د سکین کېدو هغه. کم کسان چې نه پوهېږي، کم چې پوهېږي خو به چې موږ ته پته لګي که نه، لکه څنګه چې زموږ دا دی دا له پاسه درې ټاکې موږ ووالل، نو د دې ځای نه خو تاسو ته پته لګي. لینک ډیوایس چې لیکلی دی دلته کې دا منځنی اپشن چې دی دا یوې دا کم چې خرڅ شو چې دا څنګه تاسو ووایئ نو دلته کې تاسو ته پته لګي. ستاسو واتس اپ د چا سره کولاو وي نو دلته به شو کېږي، لکه څنګه چې زموږ دا په یو موبایل کې کولاو دی نو دلته کې به تاسو ته شو کېږي. دا انډرایډ 10 چې لیکلی دی نو دا زموږ واتس اپ چې دی دا د بل سره کولاو دی، نو دغه شانتې د دې ځای نه تاسو کتلی شئ، که په دې ځای کې درته داسې لیکلي نو ستاسو واتس اپ چې دی دا به د بل سره کولاو وي. نو د دې کیمرې د آپشن په باره کې مې درسره دا خبره کوله، که کیمرې یو کس تاسو کولاو کړه ډایرکټ خپل موبایل ته ونیولو سکین یې کړو نو ستاسو واتس اپ چې دی دا به هغه سره کولاو شي، تاسو ته کوم تصویران راځي ویډیوګان راځي دا ټول به هغې کس ته چې دی هغه ته به ځي. د دې کیمرې نه موږ دا پیدا مه اخیستو چې تصویر پې وکاږو ویډیو پې جوړو څه پې جوړو، هغه موږ کس ته ډایرکټ هم لېږلی شو، خو نقصان چې دی هغه هم دغه دی. بل دا اکثر ځینې کسان دی هغه واتس اپ استعمالوي خو د دې سیټینګ چې دی هغو ته پته نه وي. دا کوم سیټینګ چې درته زه ښیم په دې واتس اپ کې چې دی دلته کې به لاندې تاسو ته کیمره ښکارېږي، چې کله تاسو واتس اپ کولاو کوئ یو کس ته میسج کوئ نو دلته کې هم تاسو ته دا کیمره ښکارېږي. نو تاسو به کتلي موږ خو وایس میسج چې دی دا کوو، د لیکلو میسج کوو، تاسو ویډیو میسج چې دی دا هم کولی شئ. په دې کې د دې ویډیو د آپشن چې دی دا هم موجود دی، څنګه چې به د کیمره زور داسې وکړئ نو تا ته کیمره چې دی دا کولاو شوی، دا اوس موږ ته کیمره چې ده دا کولاو شوه، داسې نه موږ پکې دلته کې ښکارېږو. نو په دې کیمره باندې چې دی تاسو ډایرکټ ویډیو میسج چې دی دا هم یو کس ته کولی شئ. دا میسج چې دی دا تقریبا که د 1 میټه پورې دا میسج چې دی دا کېږي، نو په دې باندې تاسو دا میسج کولی شئ. خو بل دا احتیاط یې دغه دی چې کیمره چې دی دا ستاسو غلطه استعمال نه شي. نو دا معلومات مو ستاسو سره شیر کړم، تاسو راواله مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته ور ورسي، داسې نه چې سبا ورځې تاسو ته له دې نه نقصان در ورسي. نو خپل موبایل چې دی دا چاله مه ورکوئ، که تاسو ورکړو نو په دې تور باندې ستاسو هر سره چې دا شیر کولی شي او تاسو یې کتی هم شئ په دغه ځای کې نه چې لینک ډیوایس کې بل موبایل پروت و نو هغه د پارټ ټایم باندې چې دی ختموئ، داسې نه چې ستاسو د واتس اپ میسجونه تصویران ویډیوګان چې دي دا بل کس ته لاړ شي.